چې د بل په اوږو بار شي یوه ورځ به را گذار شي پارمان د روغ صحت وي چې د یو ساعت بیمار شي په حلال حرام نه وي چې بچی سړی ته نار شي په هیچ چا مې خدای ګنشته چې خبره به هدبار شي په خپل همت باندې ولاړ شه چې الله دې مددګار شي خپل منزل ته به رسیږي چې په خپل وزرو پار شي پس ته هغې زمون دوست شي چې د سپي د لکۍ خوار شي سپک ورته مه ګوره حیاته سپک ورته مه ګوره حیاته که د دوو روپو روزګار شي د یو بل وینو ته به کیږي چې دوه ژبې جرګه مار شي د یو بل وینو ته به کیږي چې دوه ژبې جرګه مار شي سپک ورته مه ګوره حیاته که د دوه روپو روزګار شي په حلال حرام نه وي چې بچي سړي ته نار شي.